السلام عليكم، ويلكم تو كافي كافي ودي شانل. كافي كافي ودي شانل مع شاندي تاتون كو غريبا. كافي كافي ودي شانل ناظر يتوس بخدمات كروان يشكرتا سو خان پور ڈیم دا لڑو کار دیتا لڑو پاتا مون لگی یا پاتا نے سڑی سائیڈ سے ویلے دے سو چکر دا سو دم رہا دا پاتا دا دا خان دا چیتا روانی روانی با چیم چیتا مو مخشار دا روانی با سو مصبر سو دوا سلام مو خیمتور جیم تا منات دے تنا پیسا لایا ندا جی خو نات پاک دا مو خیر سبوزی والا مو خیر سبوزی مشکل کا مارجی دے کلا بزی دمش بسی سو مخ کے مزال کو ور سرا ور سرا تر بلے ڈیم تر وون یو کپری شو خو پری شو گنے بیا بو پسی بھی خیر سرا او خالق ڈیر روان دے مستے کئی پر اڑن بنے اللہ دے ٹھول پر خیر و عافیت سرا چکر و تبوزی و خپل کورونو ته بیا خیر و عافیت سرا رو ولی ارزانی پا پاکستان کی حضرت میں لوٹا دو بیتا و انگلیز دلو شکنا چیلا سو شایی پا شل بیا خلی گرانی پا پاکستان کی حضرت شاکا پا انگلیز کی حضرت شاکا مطور مصابر تو دیتا دو سلام و سابر تا سپیشل دو سلام و دا چینل سسکرائب رکی و شیئر کی ایمو سرا احمد هم دا بخیم گل رسرا دا چی پو دا سکون سلطان زیشان دی روان نکو مر زیشان دی روان لگنا پٹ شو غریب منا چکر تو خپا دے کل بکی رکھی مہنگا میرے خپائے اٹک تا بورا سیو کاؤ بنی ماں کے بورا تا سما اٹک نا خانپور ڈیم دے خانپور ڈیم نا خورا ورس تو شوراوان پالتا ہو پاتا ہے نلائی کی جتر کل دے بولاڈ او دا اگورا سیر تاخیری او خطو تانگ شو جوڑا دا سے لاغی اور اورو او بس ایتا ریڈی دی گا یا مازال جدا دے اورا حجی تلگی مغای بتا پنڈا مو تلگا ولی دا او کنا بس وس تو مخے خو بیتو پلڑے تا نو جو تا پریش کرے بس بیا او بسیدا ٹی بریک تے مطلب گھنٹے بریک ہتھوں سے روش تھی دکی والا پہلے اڑی
روان کړی یو خدای خبر شي ته مو بوزي خو تر بیل اډیم ترالو خو زار شه باند را باندې او مخ کې بوجوري ای اختر رش وبال ده او دیم دغه بل پاتې ده مونږ نه دغه ډیم ده ډیر یو تپری نه شو او ځکه چې مې زیاتې تن رولو اوس هم روانې پابندي ده وایې یی چې دا روه پکې نه روان اوسې بس چې چېرته سی او روان اوسې شپیلۍ مې پکې وولو جوړې اوس ته لګیا که شاته لګیا شاته لګیا ښه ځه وځه بس کډ ما کوه اوس پکې ور وځه که نور رپریدي رپریدي دي که نه دي رپریدي هله ویلوړې ما بس دغه دریم ده خپل مونږ پرې دی خو ځای کچو نه چکو می او به ستور کړی دی په کیسه فون لګیا دی ولا کته مو ته رنگ راو ولو مو سره ده کنه جی موبایل چکو می کچو نه ستور کړی دی هغه دی خپل مونږ پرې دی دغه ده مخوم لګیا ده پکې په الټرا کې پکې بټون وېستي او سود سه دیم ته خوینه نه پرې نه شو خو هغه مخوم ده کې پارک ته هغه ني نه ستره زنګولې دل شي نو ګورو غاې ده پرې شو په دیم کې دماغ سیټ ته ډېر رښته په او پریشن نه وته نه کې پهل نه بوتا هغه خلی پوسټ بوکینګ غایې وې ځان ته مغې واجی اوس موږ روان پارکونو په غو پارکونو کې را شو ای اختر درې مریض ده حالت هم ډېر را شو او دې ته بس اصله ژوندې پلوشي چې ونه سره ژوندې وګدي کا اسې ورسه او خپل مونږ پرې دی خپل کومې وبې چې ستور کړې وي بجلی چې نه کومې جوړې هغه سره ته پرې نه شو اوس ګورو مخ کې څوستو به پورت نیمه خلو په پارک ویو کا ریم وی چوب کو وځتا نو زه چې ویر زوپ ما دلته کې پکې دا وګړه گیټ باندې یو یو خاص پټی ټی شو بده کې وځي شي ورسې دا ګوډی دا نړۍ مو ګوډه درولې هغه د ګډیم دی خو دوه درې قسمه کنټه تورې ته لګولی دی پیشنه نه کوي زور اوسې چې اوس ودره دغه بس د خیر سه را ورسېدو هغه ته کونټ پارک ته ډېر نه راورش دی نو د شیو زرخان ما بګې هغه ایډول ولا روان کړو بابو به ګورې ها خپل عادت نه مجبور دی غریب نو را دی بچی ولا دی غړ ډول ولا دی سوبو ودا راځي ریکارډینګ زپ کی کو ډېر ظالم رشته ډېر ظالم رشته انور چې لوډو لګولی می دغه ما کا ¿Qué pasa?
دا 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 دا
Thank you.
کوم نه دلته یو کاس ډوب شو د مدرسې یو کاس راغلی و ډوب شو نو دا ریسکیو ولته مورینګ وکړو نو دی ډېر زر ریسپانس ورکو دکه ځای صحیح دی دکه ځای دی دکه ځای دی ریسکیو آپریشن شروع دے انشاء اللہ پیدا ہوشی اللہ دے کامیاب کی چی پیدا ہوشی دغه نور ریسکیو والا کسان راغلي وو هلته پولیس هم ولاړ دی پولیس والا تاسو په ورده کې لیدای شئ کاس ډوب دی انشاءالله روب وځي الله به راوستي کون سارا مر گرے زرخان دا بوده تویی بس آباشان دیم دا آباشان دیم شوی دیم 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 بس آباشو بگو تیر کلو والا دی خیر سرها کی رویست آمین آباشو بس آباشی بو گاریز مرا تیر کنم بمخ بچار آمین بس خیر سرها سو بس خواه آراجی کندی روان شو مخ کی گورو که یو کلیپ نیم ریکارڈنگ بزا نورم کو نو امید لرو ویڈیو بم خوش شوی بی بس پلو یا اللہ مصبرو امید لرو چه شب ہوگئی اللہ مشخص ہوتا ہمیشہ چه چه تا یہ خوش ہو لگو سر اللہ ممان شا و مخموشا اسلام علیکم